رب العالمین قرآن شریف کے فرمائی چی او انسان دا خیال کئی چی زم مسلمان ہیں ما ایمان روڑو بس دا جنت مرغے ہیں دا ایمان نپس با دا اللہ دا طرف نپا ماس حکمونا رانشی دا اللہ پا بندے برانشی دا اللہ احکامات با پورا نکم او جنت تا بزم دا سوچ غلط. ایمان خو دا انسان دا سی اولوی نعمت دے چی سڑی پی دا ہمیشہ ور نبچ کی گی او دا دی دا برکتنا انسان تا دا مومن او دا مسلم یو لقب ملاوی گی چیز مسلمانی عقیدے سر تعلق لری. ایمان نا پس دیر سیزون دی چی دا آغی با منگ پابندی کے و بعضی سیزون نا با منگ زان سا تو مشقت با برداش کرو یو کار ہم دا دنیا بے دا تکلیف و دا مشقتنا تنش سر ترسولے کہ او سڑی دا میاشتے او شل در روپے تن خاخ لی اغیل با دے خام خاص کل کی چوکی داری کئی کہ او سڑی غنم کور تر اولل غواری اغیل با لازمن دا شپے و بخور کئی اغیل پتے با سمائی اغیل با دروازے و دا شپے مندے وی گرمی با برداش کئی او کہ او سڑی وی زدان لی او کور جوڑو ام دیر مشقت بغواری پیسہ بام لگے پیسے سربا مزدوریم کے خختم ام روڑے گلکار سربا مدرے گی مشقت بتے رہے یو کار زمارنو بغیر دا مشقت نا نہ حاصلے گی یو کار بغیر دا تکلیف نا نہ حاصلے گی دا دنیا لک سامان بے دا مشقت او تکلیف نا نہ حاصلے گی او کہ او سڑی وی نکٹ کی بپروت ام بلستن کی او مفتو کی مالا بخوراک رازی دا خام خیالی دا دا غلط سوچتے محنت پکئی یا بے پلار محنت کری گٹے لے دا والا یا نکہ محنت کری دے وطا گٹے لے دا یا بدے محنت کئی گٹی با خو محنت نہ بغیر نہ ملاوی گی نو جی دا دنیا لکسیز بے محنتا بے مشقت و بے تکلیف نہ ملاوی گی نو دا آخرت اغا جنت اغا جنت اللہ دے زمان نصیب کی چی غیر نہ لوی خوشحالی بلا نشتا بے مشقت و تکلیف باغا کم دے نہ ملاوشی جنت خواہ خوشحالی دی چی اگر کے غم نشتا اگر کے تکلیف نشتا اگر کے بیماری نشتا اگر کے جنگ نشتا اگر کے دزلہ ٹینشن او پریشانی نشتا اگر کے دسماتی نشتا اگر کے دزلہ ایس قسم سوچونا او فکرونا نشتا ٹولا خوشحالی خوشحالی دا اگر کے بڑاوالی نشتا اگر کے مرگ نشتا اگر کے دا گونڈی او دا خزے او دا بچو جنگ جگڑی نشتا ٹولا خوشحالی خوشحالی دا نو دمر لوین او دا لگو خمدر دا ٹول عمر خط خط میں دو والا عمر پکی نشتا مستقل عمر دے نو چھے دمر غٹ خوشحالی تا تا ملاوی گی محنت بنکے مشقت بنکے مفتو کے خونہ ملاوی گی مشقت پکے محنت پکے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ ترین نیاز بین رسوک تیر شوی نید اقل خداوی چی خدا آرام زندگی وا اقل خداوی چی رو دا دنیا ست تکلیف ور باندے نوے تیر شوے لیکن دغه رسول اللہ مبارک او گورا سمرہ تکلیفات تیر کردی سمرہ محنتے کردی دشبے با پمانزو ولارو خدای تا بجلل سرد دینا چی رب العالمین اگر داسی او شخصیت پیدا کردی چی ابدا قیامت برو دا نور و خلق و سپارش کردی دا سنہ دا چھے گنی اغت پتہ نوا داورت معلومہ دا بخاری مسلم حدیث تے وی دا ٹول خلق پیغمبران او تم سمر مخلوق دے دا ٹول با قیامت پر زمان دا جنڈی لاندی والاڑی کل چھے رسول اللہ مبارک دا معراج پا سفر کے پا بیت المقدس کے پیغمبرانو تا تقریر کاؤ نو ہر پیغمبر پل صفت او دا اللہ لوی بیان کلا او رسول اللہ مبارک چی بیا اخر بیان او تقریر کاؤ نو رسول اللہ مبارک پا آخری بیان کے سوئی دا اللہ صفت دا اللہ حمد دا اللہ سنا دا اللہ لوی دا اللہ بڑائی او بیا سوئی وی مالا ما اللہ یو صفت را کرے دے اغا صفت سرے الانبیاء آدم فمن سوا تحت لوائی یوم القیامہ طول پیغمبران آدم علیہ السلام نواخل عیسیٰ علیہ السلام پورے قیامت برز زماد جنڈے لاندے بناست من غیر فخر کبر نکو موی یہ حقیقت بیانو دا پیغمبرانو شان نگٹاو
لوی نکوم دا غوی شان نخکتا کوم و یو حقیقت بیانوم چه دا مال اللہ را کرده ده نو چه یو پیغمبر لدمر لوی رتبر بلالمین ور کرده دا دمر لوی مرتبه اللہ ور کرده دا دا پیغمبرم خود تجاری عائشه صدیقه فرمائی دا شپی بولار و عبادت بکو ولی جو فیه عزیزن کا عزیز المرجلی زینه به دا سی جغرار کو لکه کٹوی چه غرار کئی دا جڑا دا وجه ده اخ پی وے اوپر سے دے حتی تورمت قدمہ ہو وفی روایت حتی تفتر قدمہ ہو اخ پی مبارکی اوپر سے دے او بش لے دے اخ پی اللہ تا بجڑا دے زاری با کولا او تاسو تراغ دا طائف سفر معلوم دے سمر تکلیف سرے سفر کرے دے تاسو تراغی دا مکہ زندگی معلوم دا چھ مکہ کی سمر تکلیفات پر رسول اللہ مبارک تیر چھے بے دی او بیا دا مکہ نا مدینے تا ہجرت دا سان خبر ندا دیر اگران خبر دا رسول اللہ مبارک تکلیف برداشت کر صحابہ تکلیفات برداشت کری دی او دے منگتا نمونے پر خودری دی او دے وجہ رب العالمین قرآن شریف کے فرمائی خدا خیام خیالی بنا چلے بالکل مند میں دربان دے فرس کردے مکمل بکے پرے دے خو خبہ نہیں زکاة فرس کردے لازمان بے ورکے وردے انہوں کا خبہ نہیں روجہ فرس کردے لازمان بنی سے او دینے نے والا گورے خبہ نہیں حج میں در باندے فرس کو پیسے اشتلا دے من بے کے او دے نکتا سر با گورم او دا تمیویلی دی چیدہ با پلان کے گناہ بنکے دا بنکے دا زہر و نبزان ساتے زہر گناہ زہر دی زہر کتا نیکی ہو کے دا نیکو مثال دا پیو دے دا پیو او دا گناہ مثال دا زہر دے نو کتا دیر پی حاصل کل او خد مولا شل میخا و غوا و چیلے و گڑا دی لشل دا او پک دی او پیالے زہر و اروا چول رشتیا ہوائے ٹول تباشو کا نشو عبادات تا دیر اکلن منزونم کے روجیم نسے زکاة مور کے صدقیم مور کے خیراتونم کے دا دنیا نے کہے داستا پیدی اوکا گناہ دے اوکا زہر دے وروشتل تبا دیکھ لکھ پلے نیکے غر کے دیکھ لکھ پلے نیکے دا گناہ دا زہر نمد اکھ پلے نیکے ساتے دا جند مسلمان دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی فرمائی چی دنیا سجن المؤمن دا مسلمان جیل دے جیل کے انسان ازاد نہیں جیل کے دے انسان خپل خواہش نہیں نہ کور ترات لیشے نہ بی بی سرہ ملاوی دیشے نہ بچو سرہ چی دا جیل دا داروغو دا مشرطات اجازت نہیں خپل خواہش پہ دینی دا بل بھئی مسلمان چی دانتا مسلمان وی دا دا خواہش پہ دا اللہ دا خواہش تابے بھئی دا خپل خواہش نہیں آگل اللہ بھئی دا رسول بھئی او دا کافر دا پارا بیا جنت خوشحالی ازادی دا ولی بس اخوی من نشتا خیرت کی بہت سرکتیش دا مارونو تکلیف برداشت کر من زبارہ نمونے پرتی دی دا حدیبیے پا مقام کے چکل رسول اللہ مبارک دا کافران اسا رسول حکولا دا کافر دا طرف نا اخیری چکم نمائندر آگے نمائندگان برا تلو خبر بکی دے تاغنم سوہیل دے راگے دا رسول اللہ مبارک سر مذاکرات شروع شو او مذاکراتو کے لس خبرو باندے فیصلہ شو پا غلص و خبرو کی یو خبر داوا چکہ دا مسلمانانو نسو مکی تراغی او مرتد شو کافر شو منگ بینا ورکو خو کزا منگ دا کافرو نیو سلی مسلمان شو او او تختید مدینی تا منگ لبراکوے سخ شرط دکر پا کار خود داوا چی نبی زدر کم می تراکوا یا چی تی مالا نرا کے زبیم ندر کم دو خبری یا تم مراکا و زبیم ندر کو ما ندر اگه استاد پا دین شو او استاد پا مذہب شو نو بس چه استاد پا مذہب شو استاد پا دین شو او ما ندرو تختی در اگه نو استادی امبارکی دمان دی پکار او کستان مال را اگه او زمان پا دین شو تپی سکے پکار خدا سے او یادا چه تم راکا زبیم در کم لیکن اگه وقت سر رسول اللہ مبارک دی چان منل اگر چھ صحابہ لگیا دی لگیا دی حضرت عمر رضی اللہ عنہ نور صحابہ کرام آگ بگولا دی سترگو کے اوخ کے گر دی سترگ سری دی کہ دا اللہ رسول دا تسنگ شرط مانے دا تسکے دا غینا با منگل سڑی راضی منگ با ورکو او منگنا بزی منگنا من راکے او دویو شرط پکے سو سخ کال با عمرانکے واپس بزے او خدایا واپس ہم لی کال براز او کال چلا دے درے روزے نزیاد پہ نتے روے او بیا چھے کال لرازے نو صرف توری بروڑے بلشے بن روڑے او توری بن پتے کو کے دن بظاہر کے ٹول شرطونا دا مسلمان خلاف روات دے دے وجن حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغی رسول اللہ مبارک دا فرمائی عرض کئی اللہ رسول اللہ تا دا خدای رشتوں نے پیغمبر ہے کنے وی بالکل
شک ته نه نه صاحب تبوس کو تم هي نګري تما ته نه وچ عمره بکو ویلې مې نو بیا ولې به عمره زو تا تما وچ څخ کال به عمره کو او بکې کنه ما هو ته وی عمره بکې څخ کال نکاله به وکې وی دا دومره سخت شرط دا وی چې په مونږ راځي دا خو زموږ ګټه بي عزتي ده دا دومره بي عزتي ولې برداشت کو خلک وی عمره ونکړه واپس رااله خلق وی ساریم د حرم نه بار ال حرم بیت الله د عمرې نه مخ کې لاله خلق وی تاسو نه سړی راځي بر کوي اګه تاسو لړ نه در کوي عمر وی د خدای پیغمبر ما ته چې الله سوي هغه کوم دوی مما وای ا دومره غصه او چې لال حضرت ابوبکر صدیق لا رضی الله تعالی عنه لا او حضرت ابوبکر تسوي ابوبکر رسول الله مبارک د الله پیغمبر نه دی دیکن من ته نو ویل چې عمره بکاو او ته ما غوي ګور علماء وي وي د حضرت ابوبکر او د رسول الله مبارک نسبت اتحادی او ته ما غوي حالانکه د پیغمبر مبارک د جوابونه نه دی خبر من ته نو ویل چې عمره بکاو وي ته دا ویل چې څوک کال بکاو او بکی کا هغه جواب یې ورته وي دا ته مر من په اسلام کې بی عزتی ولې برداشت کاو په عمره نبی علیہ السلام د الله رسول دی هغه به کوي چې خدای وته وای خدای هغه چرې نه ضایع کوي حضرت عمر باندې دی وخت کې هغه دینی جذبات غالب دي اوس چې لاړ شو بیعت مو کده جهاد د جهاد بیعت مو شو د رسول الله مبارک سره او په مکه ور شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حالاتو د مصلحت نه کار واغشتو صلح او خو چې دا صلح خبره کې دلې دی وخت کې دغه نماینده د کافرانو چې کوم نماینده دی سهیل دا غزوی ابو جندل په اتکړو کې او په زولنو کې او زنجیرونو کې ځان را پس غل کړو او د رسول الله مبارک خواله ځان را ورس مسلمان دی وای تعالی ځان را اخلاص کو نبی علیہ السلام له ځان را ورس او چې څنګه راغی رسول الله مبارک لا پلار خو مخامخ ناشته الله رسول زما سره خو دې ظلم کړی دی زه خو یې وهلې ټکولې زنځیرونه یې راته اچولې دي اذان مې خلاص کړو تاله مې ځان راورسو سهیل نبی علیه السلام ته وایي دا مال واپس راکړه دا زما زوی راکړه نبی علیه السلام یې ولې درکړه وایي ما سره شرط دی لیکل وکړه وعده دې وکړه وایي ګوره لا خبره نه ده فیصله لیک نه دی شوی دستخط نه دی شوی لا خو خبرې شروع دي وایي که دې نه راکې زه صلح نه کوم دې به راکې اوس هغه پاسې د علمنې اوچته کړه څوارلسو سوو صحابهونه استغاثه کوي لمن اوچته کړه ای مسلمانانو دا د ما ملا وګورئ څومره وال مې خوړلې دي د دې اسلام د خاطر څومره تکلیف ما ته رسېدلې دی د دې اسلام د خاطر او که اوس هم ورکړم چې څه چل به راسره کوي اوس هم ورکړم چې څه چل به راسره کوي ما مهرباني وکړې ما ورکوي ما بچ کې ما ورکوي جالی او صحابت خود نشی کولی صحابت ټول پریشان دي چې الله رسول دا بس کیږي دا ولی دومره دی دا وګخ کا تکلا ولی دومره نرمی کې نو ور کاو دا مسلمان دی او دومره تکلیف برداشت کړی دی اوس موږ لراغه موږ به واپس ور کاو رسول الله مبارک پلاتی سہیلا مهرباني وکا د دې چې څه پیسې کې ګرانا والا وینا دی برکه بدل بدل صدر کم نه خوانم دا زوی براکه وی سهیلا خیراتی را تر وبخه یو حق می کیږي خیراتی را وبخه وی نه کوم صلح دی براکه نبی علیہ السلام ابو جندل ته ابو جندل ستا د وجو دا صلح خرابېږي جنجال جوړېږي نو خیر دې تازه ور کومه الله بد تعالی را آسان کی په الله بر وسو کا رب العالمین بد تعالی را آسان کی فکر مکه وزدي ور کو نبی علیہ السلام را واغشتو پلار ته والک مسلمان او هغه ماغه چغي وي ور مو کلم خو ما سره بدوي ظالمان وسه کوي را سره سور له سو صحابه ته زولې نسی ما مو ور کوي رسول الله مبارک واپس ور کوي نا صلح خرابيږي طالب خدای پاک لا سره وبس لا رو بس قسم دي صحابه د پیغمبر علی السلام هغه تابعدار مخلوق چې حیران بش او دا غي ایمان ته مو ګوره کنه ګر دې زمانه سوار لسمې صدې والا ایمان مې پکې مې به چې زمړاړو اسلام مې نه پکا دونا وال مې خپل تاسو لرالم دومره زنجیرونه مې شول تاسو لرالم ما واپس ورکه د سنگ مسلمانی دا خلک وایي کنه وایي ټیبر چې ګران شیدا سنگ مسلمانی دا الوغان چې ګران شیدا سنگ مسلمانی دا زموږ جون دی که معمولی غوندې یو شی ګران شو یا یو تکلیف راغی یا یو پریشانی راغی
داسنګ مسلمانین یعنی بیا مون مسلمانه تسبګور دا زمون جون بلګه خبره بس زمون جذبات بیا اوچت شي ته مولا صاحب د جمعه د امام نه لګه غونډه غلطي وشوه ما مولې غونډه مونږ دې دغه وخت نه مخکې وکړو یا مونږ د خپل خاص ټیم نه مخکې د وخت نه خاص مقرر ټیم نه 2 بجې مونږ دې د پوکم په دوه وکړو یو ونی مونږ دې او د په یو 15 منټه غریب د کور نه رسته راغی وای دا سي وای دا مولا وای دا خدای پاک څه کې ته په کوم طرف لاړ هلته چې افسر نه بردر لاړ شي افسر ته جج ته چې مخامخ په عدالت کې ودرېږي او لس بجې غوښتې او په 2 بجې جج په کورسۍ کېني هلته دا ویلی شي چې دا جج او دا جج ته هو دا زموږ دین سره مینه یو ډاکټر له لاړ شي هغه دله ټایم درکړ چې 15 بجې راشه او ډاکټر 6 بجې راشي پی سم دن علی فیس ویلی شي چې دا ډاکټر او دا به ټایم راتل نه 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 ادې د دنیا مسله ده نه کې وګښته وړې دا دنیا مسله ده نو هغه کې ستغه نه وي او دا د دین مسله ده دین خو اسی به سره غلې ده مفتو کې راغلی مشقت نشته دین د پاره تکلیف نشته لار مسلمان او زم مسلمان مور مسلمان او زم مسلمان قوم مسلمان دي زم مسلمان نور څه تکلیف مون ایمان د پاره تیر نه کو شاته چې پلار نیکه نه غوړه پاتې شي نه هغه پروا نه ساتي ډز ور کوي پلار نکنه چې پلار و نکواله ګټی دی او بچی ته پاتې شي هغه پیس پروا نه ساتي زمړه خلک مې مړه د پیس لاس په خو نه رستړي شي دا څه ده کنه او بجو پورې او دا للو نه کړی دا چاري راکړی او تله مله چې اړولي او دا 300 روپیا لاس کې ونی شي دا ډېر په ګران نه لګي دا ډېر په ګران نه لګي دې سره خپل او ته مون ایمان دغه څه مونږ له مفت راغلي پلار نکنه راته مفت پاتې شي پروا نشته دی او صحابه او ایمان باندې غي مهنت کړي دي خواري کړي دا موږ مهنت خواري نه دا کړي خو پلار مسلمان زم مسلمان نیکه مسلمان زم مسلمان بس نسبی را روان شه دی را پسې زم مسلمان مون نشتا روزه نشتا صدقه نشتا مولا پسې کنزل ګيري پسې سپک پټکی تسپک صحابه او تزړې زمانه خلق پناست روټه شرمیدل په ولاړه باندې پخر کول دا انگریز لباس باندې خوشاله فخر کول دا انگریز شکل خوخول پغی فخر کول او زب جنت تزم کته مولا صاحب باندې دي زب زما زب زما منظم نکوم روزم نشتا کنزلم کو مولیانو پسې شکل مم دا انگریز دے جامم دا انگریز دا اجنت تب زم مولا صاحب باندې دي تا پلار بلل شي اجه دا سانه خبره مولا صاحب غریب منظم کئی روجم نیسی تا تم چل خائی تا تم نصیحت کئی شکلم دا شریعت تے تا تم وہ اگر کم کمی بھی دانا چھے کمی بنی ننا تبا نزے زبا زبا آہا ماشاءاللہ ڈرائیور بگاڑی کے نزی نہ چلائی اچھے کم گاڑی چلنے وردی دے بڑھ رہے ہیں کئی ہو دے بزان رسائی تمہاروں نے سوچ سر بخبری کرو بے سوچ خبری بنا کرو لا تکونو امعو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بے سوچ دا نہ جوڑو سوچ سره خبرې کوي دا مو چې سوک سکای اب کو او چې سوک نه کوي اب نه کو تاسې مو آیا دا نبی سوچ سو خبرې ما جوړوا سوچ سره کار کو فکر سره کار کو نو هغه صحابه ایمان باندې مهنت شوی دی مونږ والا ایمان به مهنت راغلی دی نو به مهنت شی باندې چې چاله سپنیس تړي شوی پروا نشته دی مهنت والا باندې چې لاس پستلې شوی دا بیا نوځي نو حضرت ابو جندل د سوار لسمه صدې مسلمان نه دی د رسول الله مبارک د سترګو د نظر د لګېدو مسلمان دی هغه وی خد الله رسول ښه ټیک تما تړې پوستلې ارت چې بګې ډېره خدا واپس یې ور لا صلح وشوا د خدې په کې وشوي مسلمانان نل مدینه منورې ته او کافر بیغم شو چې سره دې تیر شوي یو بل مسلمان دی حضرت ابو بصیر رضی اللہ تعالی عنہ راو تختید مدینه منوره دا غریبانان دا کمزوری دی بند کړي دی تړلی بو په زنجیرونو به باندې تړل نه به پرې خاودل دغه راغ مدینه منوره ته الله رسول ما خو ایمان راوړی دی زه خو مسلمان یم مدینه ته رالم دوه کافرانو په سر رالم تورو پلاس دو کافران او نبی علیہ السلام ته کوم چې الله رسول فلان کی دا هم رسول الله و یغی خو بنوي
ازمنګ سړی ابو بصیر تعالی راغلی دی تا مونږ سره شرط خو دی چې زمونږ نه کم سړی درغه مونږ ته واپس کې لہذا دی مونږ ته واپس نبی علیہ السلام خو وعده کړو دا وعده چې کومه پابندی د رسول الله مبارک وا دا بل چا نشته په مکه کې یو ځل یو سړی سره پلار روانو نو سه سودا جوړه یو بل سره کولا نو هغه سړی ورته وی ویدل ته ودرېږه زه کور ته راځم کور ته دم نه راځم رسول الله مبارک او فرمایل زه به دلته درته ولاړ یم دلته به ولاړ یم کور ته لاړ شه بیا راشه هغه سړی چې کور ته لاړ خبره ته هېره شو او رسول الله مبارک درې ورځې هلته موجود دی درې میروځې نه پس سړی هسې په لاره ته او پیغمبر علیه السلام یې ولیدو اوهو مانه خو هېره وه مانه خو هېر شوی دومره م ورته رسول الله مبارک ستغه ونه وی چې مړه په عذاب مړه بې داو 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 دا صرف وخندل وی تا خو وی چې زه راځم نو درې ورځو نه دلته ته زه ولاړم ما وی ښځه به ولاړم دې ته وعده وه زمونږ وعده وای وای توبه ډېره چې ډېر غریب یم او یو زر روپۍ قرض راکړي ښځه ډاکټر لګوځم ماشومان ډاکټر لګوځم او دله به د جمعې په ورځ به یې دله کې خیري کور ته راوړم درې ورځې پس جمعې په ورځ دې جیب ته لاس کې زر روپۍ وله ورکړي جمعه تېره شورانه دی ورپسې غریب زما خیر دی غریب دی خالیم تیر شو اتوار هم تیر شو ګل پر روزه راغې هغه زما پیسې دربه کړه نه پر روزه راغې هغه زما پیسې مله دربه کو کنه سو خرو خوې ده نه نه او چې بیا ورپسې بله جمعه لکه دی کې خو درې څلور جمعې تیر شوې مله صدا سې اسمان دې را کړی دی یو زر ګوټې نوټ دی کنه دربه کو کنه دا زمونږ جو او سړی په سړی قرض او دې قرضونو کې خو توبه او باز چې یو ځل یې دنه واغېشته کړ بس د دنیا خلک نن سبا په پردو قرضونو پروا نشته هلکه بس شی پیدا کا پیسہ والا او جالی با دا وکاو دا وکاو دا وکاو خو چې شی نا سړی چاره پیسې قرض اخیستو پسې به ته راکه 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 هغه وی اخره کې ورته وی هلکه نیمې در پاتې نیمې خوراکه کړ انی می مده توبه خله انی می خورا هغه بس کارو شو انی می بد تک خیر زر می لوشي وکلا برا کې اے خو چې سنگو یا غنی می خلاص شو داسه بخدا د نور نیم خلاص قرض غو بیا دا کې سي یو زړی بچا قرض ناغا دیو په تر اتر او ته نن او سبا نن او سبا نه ټیب ور کولې نو اخره کې هغه سړی وته وای ویلګه بس که خیر کار دیو شو خو په پیسې ستانه نغدې شي وی څنګه وی هغه دما د ګړو چیلو غاړه نه په خوا به ګړو چیلو لا یو شپول جوړ کړي غنه به تو کړي په هغه غنو کې به دا ګړو چیلې هغه کې به وردن نه کړي وی هغه غاړه د ګړو چیلو امه په کرے ور کړي دا ګډان نو بس که خیر کې هغه ګډان په هغه کې به وینو د هغه ګډانو نه باغې کې هغه وړې مړې په غنو کې خلی نو هغه وړې به که خیر چې جمع شي خرصه به کوم طالب خپل قرض خلاص کړي اوس وړی به نو کې نخلي د ګډو چیلو نو کله به نخلي اوس ونه به نخلي او دروازې چوټاکې به نه نخلي ګډو چیلې غنو نه ځان ساتي نو چې هغه غنو کې کما وړی ونخلي د ګډو چیلو نه اکه خیری خرڅه کما نو طالب قرض خلاص کم نو دې غریب وخندل چې خدای دا څنګه نیټه ده دا خو 15000 کاله کېم ته ما قرض نه خلاصېږي نو دو خندل او تاسو وایي چې د نقدو دې واورېدل څنګه خوشاله شوې نغدې دی ولې دل خوشاله شو دا زموږ د خلکو حال زمارونو قرص وره مساله شرعي کای و انسان رسول الله مبارک فرمای دا حدیث مضمون درته وای کای و انسان چا نه قرض لې نیت دی چې زبې ور کو الله بدل توفیق ورکې قرض بخلاص شي او ک نیت دی چې نه ور کوم په سو طریقې ته وسلوم بیا دې رانه والی دله به تر مرګه پورې خدای د هغې د خلاصو توفیق ورنه کړي تبا به شي ظالمه غرق به شي مه کوه حرام حرام خوري خو نن موږ پروا نشته واوره ده رسول الله مبارک فرمایي وی کم غوښه نه به ته من سحت فالنار اولا به کم غوښه چې دا حرام و نظر غونه شوه ځای اور دی د دې ځای بغیر د اور نه بل نشته دا په دې باندې یو جمله ده حرام متعلق بیان وکړم ان شاء الله مولا دې خو وعده خلافی به نه کې وعده به پوره کې نو دوه کسان چې رالل وې زمونږ دا سړی در تختې دلې او مهرباني وکړه دا مونږ لراک
رسول الله مبارک ابو بصیر ته ابو بصیر ما خو وعده کړی دا نو تخه پکېږه ما او هو دا الله رسول هم زه خو یې والې ټکولې ما او ما خو ځان کمال وکړه چې را وتښتېدم ستاسو خواله رالم نو ما بیا ورکوې ابو بصیر وعده مې کړې لیکل مې کړې معاهده مې کړې ده د وعدې خلاف ورزي نه خیر دی الله بدل الله رو باسي اغام د رسول الله مبارک د زماني مسلمان دی د خیر القرون قرني د پیغمبر مبارک د زماني مسلمان د سوار لسم سده ایمان پکې نشته د پیغمبر مبارک د سترګو د لګېدو ایمان دی پکې اره دې راخدا او جالي غریب چې دا بس کېږي دوالو ځان سره روان کړ هغه سره توري دي دې تشلاسته ذل حلیفہ او توي هغه ته چې ورسېدل دا یو مرګري لال متیازونه نو توري خو باغی غاړو ته چولې لکه زمون خلک چې تماچټو په غاړې ته چي لال متیازې کوي او دا بل سره توره دا وته داس ته ابو بصیر دی بل مرګري ته وای لکه ډېر خطر توره دی نه ویلې زبردست ډېر ډېر زبردست دا نشنا توره دی وای دی باندې مال دنیا خلق والے دی وجلې مې دی په ير ډېر خشته دا او کنه تراکو کو بس غاړو پین شو ورې کړه چې ور یې کړو بچو ټس شو مغه په وو سره ته خو غردو او تنه خو پرې وته چې بل مرګري په متیازو نه چې هغه قتل چې یو خو بیغمه کو او د پسې روان شو بس هغه غروال منډي منډي دی ور پسې دی دی ور پسې دی الکه خو درې کنه بخت کړ خدا دا چې دا کافر دا ډېټی نه مسلمان کې غیرتی کافر کې غیرت نشتا قران وی انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین کامیابی ستاده خو په ایمان دکی ایمان چې بیا کافر د مسلمان مقابله کې نشي ټینګې حالانکه تم یو یو دام یو تا سره هم تر د سعودرې کا ورته کړ زموږ دې محله کې یو مرګري هغه به یو خبره کوله هغه به کې د یو نه تختی وي دا غټ دلی وي وی چې د یو نه تختی وي دا غټ دلی او وی چې دوه ته ودرېږي دام غټ دوسی وي یو نه به تختی نه دوه ته به ودرېږي نه نہ لگا ختم یاو ہم یاو دے نو ولی تے تختے پاگے کی ایمان دے دے کی نشتا من دے مخ کیو دے ور پسے نبی علیہ السلام مبارک دا سے قتل کنا ودا سالی یارے غشتے دے جمعہ تراغے وی یارے غشتے دے جمعہ تراغے اللہ رسول او یو غیر عالم ملک او مام وجنی نو بے غیرت تو خدا سرا را کنا ولی یارے تی زنا مام وجدی لیکن دیکھ حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ اور اسے اللہ رسول تخبل وعدہ پورا کلا حضرت ایوار کلما دا خود ما کمال اجرا ازان میرا اخلاص آغا و تاسو یا بل مر گری وی سیب راکا دا کتا وعدہ کرده دی دا زن سر بوزم نبی علیہ السلام بوزم نا دا سنگا بوزم تو رب تیلے زبا تعلم فیلاسو نا اس با منگلار کی باجی کی دا خواستان خبر ندا خیر نبی علیہ السلام مبارک ابو بصیر دے ابو بصیر خپکے کما وعدہ میں کرده ورکوم اللہ رسول اس خیرہ باندھے مر کر آ گئے اس خی میں قتل سڑے میں تے مڑ کر اللہ رم خوش میں وجہ نہیں رسول اللہ مبارک بھی افسوس جنگ گرمئی سڑے لوکان لہو سوکھتا نا چپ کی نہیں بل صحابی ورغ ابو بصیر دے ابو بصیرہ اس طرف سے کافر را لل رسول اللہ مبارک دے ورکے وعدر معاہدر دل تولی رات تختی بل قوت تختی گن بس هغه پوه شو بس هغه د مدینې نه لاړ د دریاب غاړې ته لاړه ولته وتښتې ایمان دې ته وایي بیا درته ویم که د سوارلسمې صدې ایمان اوسه به وې ظاهره دا مسلمانۍ مې اړو په کار نه نه ما خو سړی مړ کړو ځان مې خوره وتښته او توره مې وکړه خپل کمال او دې مې بیا ورکې نه مې ده په کار مسلمانۍ نه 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 جی ایمان د چا د مخه نه د الله د مخه دا چا دا وجی با ایمان نه پرے دے ونا با دا چا دا وجی ایمان ساتے اللہ دا وجی با ایمان ساتے اگر وی دیر خدا لارو دا دریاب غاڑی لو تختے آغا بو جندلم دا زان خلاص کا غلا لار و چه کم دا مکی کافر با مسلمانے دا ابو بصیر لبیزان رسو چه کم زالا مسلمانانو تختے دل با آغا لبیزان رسو یو ڈالا جوڑشو یو ڈالا جوڑشو دا کافرانو چې بکمه قافلې تجارتی په دلارت له شام ته اغي په املې کو لاره کې وته پراته دي چې کومه قافله به شام نه راتله
اغي به پملي کولي چې کومه بدلا اغي به پملي کولي او خوراکې سو دا ونه پانی ونه پانی خور او بلډنګان نشتا جنگل نشتا اونو لاندې خواران پراته دي خو ایمان ایمان لکه ټینګلې دي د ایمان د لاسه دا تکلیف برداشت کوي اونو لاندې خواران پراته دي اونو پانی خوري بستر نشتا توله نشتا بلستر نشتا په دا میدان خواران پراته دي او دا یو کار یو چې کومه قافله شام ته ځي یا راځي دی ور باندې حمله کوي کافرانو لکه سوچو کې چې داس په جنجال وړي دي رسول الله مبارک ته سوال جواب لګو ودا یو شرط به ختم کو کستا سو نو سو کرو تختې دل مونږ به نه درکو ا کزه مونږ نه سو کو درو تختې دل ته مرا کوا خو خدای د پاره وکړه د غډلا مدینې ته بوزه د مونږ لارې بند کړې مونږ ته لوی مصیبت پروت ته اګوره شرط په خپل ختم نبی علیہ السلام ابو جندل ته ویلو کنه وی الله بدل الله رو بس ابو بصیر ته ویلو کنه وی الله بدل الله رو بس دا غلارش رسول الله مبارک خط لیک دا مشر پنوم چې ابو بصیر رضی الله عنه ده هغه کې وته ابو بصیر کافرانو شرط په خپل ختم لہذا استاد اجازت ته د مدینه دراتلو زما دا خط چې کلم تا ته ورسیږي نو چې پټه انتظار مونږ کې سره د خپل مرګرو را روان شه او زبد مدینه په لار کې د مدینه نه بار ستو استاد مرګرو استقبال استادی ولا خط یو چې خط هغه ته ورسیږي سره د مرګرو ورته مرګري ورته ناشتي اتفاق دا و چې دا غریب بیمار په خوره پروت دی په خوره او تیگه او ده کانی یا اغا زمانه کی جسو شیو اغی بالخته سر پروتته او پس سوری بانده پروتته او ناجوله ده او مرگری تی گیر چاپی رتاو دی چی ده رسول الله مبارک استادی ورغی وی مبارک شه مرگرو تاوی استاسو مسئله حل شوا راز مدینه تا او دا خط ده بو بسیر ستا پنم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم را جو حضرت بو بسیر خط را وانشت او خکل ایک او په دې خپل سترګو کې خاو او ډېر پاپسوس وي یا الله یا الله ما خو ایمان راوړو زما خو نه کافر سره ځای وشو نه مسلمانانو سره الله ما خو د ایمان دې له نور وړي ما خو دې له ایمان راوړو چې د بدر رسول الله مبارک خدمت اقدس کې ناشته وکم د بدر رسول الله مبارک خدمت وکم زما پیغمبر علی السلام ته پیزار برابر کم دا ټول د دې مقاصد د بیانوم درته مقاصد بیانو لکه پیغمبر لاندې ناس ته دغه مقصد دی زب پیزار ورته سم کوم زب خدمت وسره کوم زب سفر او حضر کې د رسول الله مبارک خدمت وکم ما خو ایمان دې ده پاره وروړو الله مې نصیب نشو ایمان نه پس د رسول الله مبارک د خوا ناس ته مې نصیب نشو رسول الله مبارک پس د مدینه مون مې نصیب نشو دغه پیزار سمول مې نصیب نشو دغه خدمت مې نصیب نشو رب العالمین خو خدای استا بیا شکر ادا کو ستا شکر ادا کوم چې ایمان سالم او ستا شکر ادا کوم چې اخر وخت کې مې که رسول الله مبارک سره ملاقات نه کیږي داغه د خط مبارک سره خو مې ملاقات کیږي اخته واغش په خله کې خو او په سترګو کې خو د خپل کې وې جړل روحې پرواز وکړ غریب لال وفات شو احسب الناس ان يتركوا ان يقولوا امننا وهم لا يفتنون دا مالا نقشه پرته ده څومره لوی تکلیف تیر کړ څومره لوی برداشت او څومره لوی مشقت تیر کړ ایمان خپل کې ټینګ وساته الحمدلله او نور مرګری بیا رال المدینه منوره ته دی غریب ملته دفنم کړ هلته خخر زمارونو تش پدې به مونږ ځان نه خوشاله وکړي مونږ مسلمانان ټیک تا درې له خوشاله خبره درې له خوشاله خبر خو تش لفظ مې وي تش پدې به ځان نه خوشاله وکړي مونږ باندې ډېرې ذمہ داري دي زمونږ په بدن شته زمونږ په مال کې شته مونږ ته ډېرې پابندې دي دغه پابندونه به ځان ساتو مونږ په هغه لاره نه ځو چې کم مار لاره کې لړمانان دي او کم مار کې پلاره کې خماران دي
او کما لار کی غنی وزغری چتی به پینلو د ګنا لار د لړمانانو لار د ګنا لار د ازغو لار د ګنا لار د مارانو او د خمارانو لار د مونږ به پاغې نه زو مونږ به نیغه لار زو په صفا لار بزو په پاکه بزو چې زما جامه زما لاس زما خپې په غنو کې وننخلي مال مار لړم ټک رانه کی هغه نیغه لار څه شی دی اهدنا الصراط والمستقيم هذا شریعت لار ده پاغې به مونږ زو لار د شریعت او بیا د ګنا د غنو نه او د ګنا د لړمانانو نه او د ګنا د خمارانو نه ځان بچ کول نو مقصد ته برسېږو که خیر ان شاء الله نو صرف پدې به مونږ ای شر به مونږ پدې الواخوان نه وو دا نو لای چې بس زه مسلمان یم بس مال جنت دی او جنت لیم دا که د خدای رحمی بالکل څه خبره نشته که خدای فل فضل وکړي خپل کرم وکړي اس مسئله نشته خدای اختیار دی چې الله پاک څه کوي خو د قانون په بنیاد او د شریعت د نظام په بنیاد ایمان سره تکالیف شته مکلف یو مونږ په شریعت باندې خپل عبادت وکړو معاملات به د شریعت مطابق ټیک ساتو اغشتل خرصول دا به د شریعت مطابق کوو دا څه نه لکه مونږ چې کوم شی شروع کړی مونږ څه کوو په اغشتلو خرصولو کې دو نمبر شی په یک نمبر خرصو تین نمبر شی په یک نمبر خرصو شی به د یو ملک کې او ټاپو په بل ملک لګو دا حرام ده ټول حرام ګناه ده ګډه به کوو پسې ځو نو کې ګناه ده خراب شی به خرڅو خکې به ګډو قسم په خدای ګناه قسم مې راته خپل ګناه چالا بچولا چالا نوسولا چالا خذلا قسم په خدای یوم یفر المرء من اخیه و امه و صاحبته و بنیه الله وی لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنی کدا بچی دی نه پکاری دا خدا نه پکاری دا نوسان وسی نه پکاری تا من خلا گزاره که من خوایو دا خیٹه دا حرام ولا که گناه دا گناه خیٹه دا حرام که زوی دا حرام ولا کم گناه دا خود زوی دا تا محامق جالی حرام ولا که لیکن دا لوی سرمایه دا دا چه دا چا جزونه دی جزونه دا لوی سرمایه دار چه دا چا دا پینزه پینزه شپک شپک کارخانی دی دا لوی لوی سرمایه دار چه دا لس دسو پینزل لس پینزل دسو شل شل بنگلی لری دا لوی سرمایه دار چه دا سوون و جرب زمک لری ده چا لگه دی حرام چا لگه دا دوی خود پلا برابر دا دا دوی خود زامن هم برابر دا دوی خود انوسوم کیگی دا دوی خود کلوسوم کیگی دا دوی خود انوسود انوسوم کیگی چالا دا حرام خوری کئی دا دنوسو بچول دا دا کلوسو بچول اگه خلکو لکی که نبی تووینی نبی تووینی اقامق لسکی پکن طرف سالی چالا گٹی زکا آگا چالاو گٹی که دا تدوو که پلار می دی خدای و بخی نوسی با مو که نیکه می دی خدای و بخی رشتیاو وای دا نیکه پلار تا بوسا پوری چام دوا نی کرد ککڑی دا پلار می و بخی و نیکه می و بخی باز دا چانه دی که نکاح غا پلار می مو بخی چه اغا جای مال حرام خوری کلی دا مال مال گتلی او دا نکاح غا نکاح می مو بخی والله کتا خو چان بیلی تو کم نو نو ظالما اغا خلق و لاخیرت خرابه اخیرت خپل اغا چال خرابه چه لپا دواب هم در پسیو نکی اغا چا دا پار خپل اخیر ظالما غر که خوار چه زان دی غر که و تبا کم ای بی وقوفا چه نبی تو بینه و نبا تو بینه شریعت لبا پابندیم برداشت کو غنو نه بزان ساتو پابندو نه ځان ساتو زهرو نه بزان ساتو ګنا زهر دی او لار بنی غزان لخوا خو کما لارا چې مونږ ته الله خو خا کړی اليوم اكملت لكم دينكم واتممت لكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا اسلام در الله ما خو کړی اسلام څه شی دی یوازې مونږ نه دی اسلام عبادت هم دی منز رجا حج زکات نفل صدقه دام اسلام دی اسلام معاملات هم دی چې تجارت اغشتل خرصول د شریعت مطابق ہوگی اسلام دام دی چې گاونډی تا رور تا تربور تا ضرر بم نرسه اسلام دام دی چې کمو گناهونو نا اللہ منع کرده اغا گناه نا بم زن ساده در طول اسلام او اللہ قرآن شریف کی فرمائی او دخلو فی السلم کافه نک نہ سر پورے سر نہ نوکا پورے اسلام کے داخل شد
سترگا با اسلام نبار نو باسه چه نور خموز کن پا دی سترگا خیر دی کده پا موبیل گناه گورو غوک با دی اسلام نبار نو باسه منزم کن رو جیم نیسم خیر دی که پا غوک گانا ورم دا با اسلام نبار نو باسه جب با دی اسلام نبار نو باسه منا منزم کن رو جیم نیسم او پا جب مسلمان تا ضرر کنزل غیبت دا با نکی غوک سترگی پوزا جب لاس پی دا با طول پا شیریت کی در نصد ادخلو فی السلم کافا مکمل داخل شا پیستا بیا خوش آلے اللہ سر دی بیا سکون در رب العالمین سر دی او پرید و دنیا آخر اللہ سر دی قبر اللہ سر دی سا و تل جدا کم وقت انسان نسا و دی دا سا و تل هم در رب العالمین سر دی بیا آغا وقت بچی نم پکا رہی بیا بچی چگی با وی آوازونا با بچی کئی اللہ بابا بیمار دے نا جوڑا دے اللہ که خب چیوی منگل دیر راشی خب کئی گا ما دیر خبر پا دیر لکی امانت پر تیری دیر راشی ایر جی پلان میں نا جوڑا دے اسپتال کے پروت ایر جی پلان میں نا جوڑا دے اور ڈاکٹران میں کورت ہے بوزا بس کورت کے پروت پر دوا وطاو زائم خدای دے جوڑ کی نا نا جی نا دوا وطا جی خدای ایمان نصیب دواو کا جی خدای ایمان نصیب کی تو دیسا مطلب ہے وہ لگ خبر دی لگا مزیدار غندے اکڑا تو دیسا مطلب ہے جی دواو کا جی خدای زر مل کی دیسا مطلب شکا زر ٹک دا اگا بیمار چھے اغریب کڑی گی بعضی بیمار داوی چھے اگا فالج والی غریب کڑی گی اگا بیمار چھے پخلی خبر نشی کولے او دسمات کٹ کے تکلیفی ورطا نو اغلا بالکل او آئے چھے رپلار میں پدا او جی داخل ٹک ٹاک دے بالا دے دے رڑا والے دے چکا و سر دے چرگی مرگیم دے لے غنم و نشڑی بابا دے دواو کا اے رجی یہ خدا ایمان نصیب کی ماں بای بای دواو کی پتا مرے والا زور کر اٹھاک دے ہو با سکر یہ خون خوالے خدا زمان دے طول ایمان نصیب زمانو اللہ دے پارا با منکار کوئی انشاءاللہ او زمان با سنگ عبادات و معاملات و تجارتونا او زمیدارے دا ٹول با سر نخپو پوری منگا الحمدللہ کوشش بکو چی منگ شریعت کی وردن نشی ٹھیک دا اگر دا صحابو دا زمانی گوندی منگ نشی جوڑے دے نزی جوڑے دے شمانو تاسو زمانونو بنیاد دا دے بنیاد دین دا پارا محنت بکو کوشش بکو مشقت ببرداش کو نو الحمدللہ اللہ با زمانگ مدد بکی او کدا منگو نکلل نو بیا با دخلی عذابون پا مختلف شکلون کی برادی پا دنیا کے کلا با عذاب دا دلدلی پا شکل کرا دی او کلا با دا ڈینگی پا شکل کرا دی او کلا با دا منڈی پا شکل کرا دی او کلا یو شکل او کلا بل شکل او کلا بل شکل نو دا با منگ دا اللہ دا تابیداری او دا دین دا پارا بزان باندې مشقت او تکلیف تیرول او د الله د احکامات او پابندی کول او د ګناهونو نه ځان ساتل دا به کوکه خیر ان شاء الله ها الله به دنیا کې مدد کوي اخر کې به ان شاء الله الله مدد کوي دنیا کې به الله د عذابونو نه ساتي اخر کې به د عذابونو نه ساتي الله پاک دې موږ له خیر او برکت راکړي خدای دې موږ له عبادت او د نیک اعمالو توفیق راکړي الله دې موږ د ګنا نه او د ګنا د اسبابو نه په امن او امان کې وساتي.